السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ یاست. د IPL یوه ډېره زبردسته په زړه پورې پایلوبه ترسره سول. په دغه پایلوبه کې چنای سوپر کینګز لوبډلې د 5م ځل لپاره د IPL اتلولي وګټل. ډېره زبردسته په زړه پورې لوبه یې ترسره کړل. لوبه که څه هم باران یو څه سره بې خونده کړه، خو بیا هم په وروستیو کې ډېره ښایسته په زړه پورې لوبه ترسره سول. ګجراتوالو هم ډېره زبردسته لوبه ترسره کړه. چنای سوپر کینګز لوبډلې په بالینګ کې داسې لوبه نه کړه ترسره لکه په بیټینګ کې. په وروستي اورونو کې ډېر ښه وځلېدل. په لومړیو اورونو کې هم ډېر ښه روان خو بیا په دې منځ کې ډېر سر راګیر سول د بالرانو لخوا. په وروستي اورونو کې هم ډېر راګیر وه، خو په آخري اور کې ډېره زبردسته بریا ترلاسه کړه. یو ډېر زبردسته په زړه پورې پایلوبه ترسره سول. لوبه تر وروستي باله پورې ډېره په زړه پورې روانه وه. یو اړخیزه لوبه نه وه. د ګجرات بالرانو هم خپل کوشش وکړ، زبردسته بالینګ یې ترسره کړ. په وروستي اورونو کې هم د خپل هدف څخه دفاع کوله، خو په وروستي اور په وروستي 2 بالونو باندې چې جډیجا یوه شپږیزه او یوه څلوریزه ووهله، دې بیا بیل خوند وکړ. د لوبې بڼه یې وربدله کړه او بالاخره یې د 5م ځل لپاره هم چنای سوپر کینګز لوبډلې ته بریا ور په برخه کړه. د راشد خان او جوش لیټلي اورونه د چنای سوپر کینګز لوبډلې په ګټه ډېر ښه تمام سول. دوی ډېر ښه ولوبول، ډېرې منډې ترې واخیستې، شپږیزې او څلوریزې پر ووهلې. دواړه بالران یې ډېر وټکول، نور بالران یې هم وټکول. موحید شرما هم په تېر اور کې 2 شپږیزې یوه څلوریزه ورکړه چې ډېر سخت وټکېدی. د هغه څخه وروسته یې بیا 2 ویکټې په هغه اور کې ترلاسه کړې. لوبه چې وروستي اور ته راله نو ډېره زیاته سخته سول. چنای سوپر کینګز لوبډلې د لوبې په پیل کې ډېره تیزه چټکه لوبه پیل کړل. په 4 منډو کې خپله لومړۍ ویکټ د لاسه ورکړه، 2مه ویکټ یې هم په 8 منډو کې د لاسه ورکړه، 3مه ویکټ یې په 119 منډو کې د لاسه ورکړه، په 149 منډو کې بیا 2 پرله پسې ویکټې د لاسه ورکړې. په 12.15 اورونو کې دوی 139 منډې جوړې کړې وې. 32 منډو ته اړتیا درلوده چې وروستي 2 اورونه یې ډېر زبردست ولوبول او خپله بریا ترلاسه کړه. د دې لوبې پچه د چنای سوپر کینګز لوبډلې وګټل. په خپله د ګجرات پر وړاندې د توپ اچونې پرېکړه وکړه. ګجرات په ټاکل سوي 20 اورونو کې د 4 لوبغاړو په سوځېدو سره 214 منډې جوړې کړې. ډېره زبردسته په زړه پورې توپخنه یې نندارې ته وړاندې کړه. د دوی لپاره وریدمن ساحه ډېره ښه لوبه ترسره کړه. سای سودرسن ډېره ښه لوبه ترسره کړه. سای سودرسن په 40 بالونو باندې 96 چټکې منډې جوړې کړې. 8 څلوریزې، 6 شپږیزې په بیټینګ شاملې وې. وریدمن ساحه بیا په 19 بالونو باندې 450 منډې جوړې کړې. 15 څلوریزې، یوه شپږیزه په بیټینګ شامله وه. شبمن ګیل بیا په 20 بالونو باندې 19 منډې جوړې کړې. هاردیک پانډیا په 12 بالونو باندې 21 منډې جوړې کړې. راشد خان بیا په 2 بالونو باندې کمه منډه جوړه نه کړه. د چنای سوپر کینګز لوبډلې بالران هم ډېر ښه وټکول. یوازې پیترینا 2 ویکټې ترلاسه کړې. جډیجا او چهار هم یوه ویکټه ترلاسه کړه. د 214 منډو هدف په تعقیب کې چنای سوپر کینګز لوبډلې توپخنه پیل کړل. د لوبې د 3م بال څخه وروسته باران شروع سو. ډېر تیز باران وسو. د ډېر ځنډ وروسته یو ځل بیا لوبه پیل سول، خو لوبه 15 اورونو ته راکښته سوه. چنای سوپر کینګز لوبډلې ته په 15 اورونو کې 101 منډې هدف ورکول سو. چنای سوپر کینګز لوبډلې د لوبې په پیل کې ډېره تیزه په زړه پورې توپخنه ترسره کړه، خو نور احمد لکنوال بیا د لوبې په 9 اور کې د دوی 2 ویکټې ترلاسه کړې چې د دوی توپخنه یې نور هم پسې کمزورې کړه، خو بیا هم دوی ډېر تیز روان وه. موحید شرما د لوبې په 14 اور کې بیا هم د دوی 2 ویکټې ترلاسه کړې چې لوبه نوره هم کنټرول سوه، خو په وروستي اورونو کې دوی وتوانېدل د جډیجا د 1 شپږیزې او 1 څلوریزې په مرسته یې دغه لوبه وګټل. چنای لوبډلې یاد هدف د لوبې په وروستي بال په څلوریزه سره د 5 لوبغاړو په سوځېدو سره ترلاسه کړ. دغه په زړه پورې لوبه یې په 5 ویکټو سره وګټل. د دوی لپاره ډیوین کانوي ډېره زبردسته چټکه لوبه ترسره کړه. په 25 بالونو باندې 40 منډې جوړې کړې. شیوان ډوبي 32 منډې جوړې کړې. رحاني 21 منډې جوړې کړې. د ګجرات لوبډلې لپاره موحید شرما ډېر زبردسته په زړه پورې بالینګ ترسره کړ. په 3 اورونو کې 14 منډې ورکړې. 3 مهمې ویکټې یې ترلاسه کړې. افغان تنکي ځوان نور احمد لکنوال په 3 اورونو کې 19 منډې ورکړې. ډېر اقتصادي بالینګ یې ترسره کړ. 2 مهمې د پیل ویکټې یې ترلاسه کړې، خو راشد خان غریب بیا ډېر سخت وټکوي. په 3 اورونو کې 44 منډې ورکړې، کمه ویکټ یې نه کړه ترلاسه. د 2023 کال IPL پایلوبه د چنای سوپر کینګز لوبډلې په 5 ویکټو د 5م ځل لپاره وګټل. چنای سوپر کینګز لوبډلې په 2010 کال کې لومړۍ اتلولي ګټلې وه، 2مه یې په 2011 کال کې، 3مه په 2018 کال کې، 4مه په 2020 کال کې او 5مه یې په 2023 کال کې وګټل.
که مو دا ویډیو خوښه سوې در سره لایک کړئ، د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. د نورو تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.